دغه د بیرو ځنګل چې دی دا په 80 هکتار ځمکه کې دی چې تقریبا د 2 او 3 میاشتو پخواشا کې دا پروژه شروع شوې ده. مخکې یو پازې مخکې تیر شوی او چې هغه 6 میاشتې و دا 9 میاشتې دی. په دغې کې موږ سره 503 تنه کارکوونکي کار کوي، یعنی مزدوران موږ سره کار کوي. د دې عمومي ګټه ولس ته ده، ځکه که په دغه ځای ساحه کې ځنګل جوړ شي یوازې دا نه چې هوا به سره صفا کی، دلته به ایکوسیستم منځته راشي. چې ایکوسیستم منځته راغی دلته به ډېر حیوانات، حشرات، هر څه دې ځای کې دغه میوې څخه ګټه د دې بیرو واخلي. بله اقتصادي ګټه دا ده چې موږ کولی شو چې دغه خواوشا سیمو کې خلک دلته دغه مچۍ راوړي او مچۍ کیږي تر څو د مچیو څخه موږ او تاسې د شات ترلاسه کړو. د شاتو کاروبارین همیش پاکستان ته د خپل مچۍ اړي، نو سخت مشکلاتو سره لاس او ګریوان دي. نو د دغه حل د پاره موږ تصمیم نیولی چې دغه ځنګل نورم پراخ کو، کوشش کوو چې ډونران دې پروژې ته پیدا کو او دغه پروژه مخې ته ویسو. تقریبا اوس فعلا چې ده موږ دغه پروژه په 6 میاشتې کېږي چې روانه کړې ده. د دغه پروژې نور تداوم موږ غواړو. بالکل، ولې نه، که چېرته دغسې پروژې پلی شي نو انشاءالله لرې به نه وي چې زموږ او ستاسې د خلکو اقتصاد یو څه ښه شي او د خارج تګ څخه به یې مخنیوی وشي.